ويام زخرة سوكنيش تاريخا خدايا يعني راولي ويام داجي قولا خبر خونيك انا ولي سشل لي ويام زال لمي نوكريو قطا سنوكري ويام بزونج دفتر كي نوكر سونا بزونج دفتر بسيو آخو ويجا دغطا بلو لگي دي ويام داجي قولا نوكرو تسبق مگورا ويام تي سبا مي بزونج دفتر كي دا وردية چولي کنا وپا گيت پاني ولانم کنا تبا دا خوندو گوري زروكشا زمنا زا دا خار پسي گرزا داجي قولا پتانی لگی چی بیا کم خواتر یو لالا لالا لالو والله کنا پدین ایمان د دوی پیم شما با کرا شدان سرمی دا خورا چروری دی دی خوارو زانا پا نگل کیو بارو دی السلام عليكم. عليكم السلام. دوغو دوغا خپل میرول یو ستا یو زما ګوره تاسو ورونه دی خدای هر چا لري ورته لکه مالې سره ته په دوه پاپلو کې مال را دي څو کړه دا نه تر ته دا چې ګول شو دا چې ګول پرې دا هغه ته له ښکار لا نو خو دې سامو یو ماقام تو تر ازیر وخت په نغری کې بارولې دا چې ګول هغه ښکار لته له سمبروړي دا چې کار کا ډیوټي لته له ستړي شوی اور او شو گیره دیم کړی را ور شو لام برو لام بدن فرش کا نو دا خو مو بو کې چا په حاله صحیح ده بس پکتا السلام علیکم پر خیر خیر په خیر څنګه چل دی یار خیر ورو ټیک ټاک ته یو سن می پیرا کا دا مال هغه زړی کې می راکړی چې دل سن پیرا کا خو دې مسلمان خو يم یو چا کې کینا سره نه زړی مې له غونډه ختم کړی کری را سمې چې اصول می پیرا کا اوسو زواله یار نو انده اصول په والا ضربه کوم نه ها قادر سړی تا ګورا او سې یو کو وختو سره الکه دا هم مغازي دي الکه خبره ورا ته هم ته ګورا کنه او مې قتل لا تسوي دا سې قتل نه لاله دا ته چې زوم دفتر کې نوکر شوی په ما باندې پروګرام کې راشا دل کلی ورکا د خدای مسلمان زما خو دومره تنخاره چې دا یو ټیم ورته پستا کیږي مړه لالا تنخادار سړی اور وخت خپلې پسیری راخلی ګوره زما خو ګر اورا تنخادار سړی صرف نومي تنخوالی پښ پغم تاریخ وسره سم نی دا روز چې راتلم په خوله ربا ورشته یو کس لار کې مخې لراغ دا غنه مسل لوبي را واغشتي تو اس دا خبرې پرې دا مال پرې زوم دفتر کې نوکری وګوره راشا راشا دله نوکری وګوره ته خو پلار دا وخت په دوتن ور روټه خو درې داړې بار ته غول کې دا زه کوم نه لالا ته خو پکې لښتي د کلی خبره پرې دا څه کارو کا ورته شابه د کو سو کې کوله د جګول خار لته لري او زه بیا درځم بیا بکپ لګو شابه دا زه یاره دا چوکی دا ما چرته لیدلې دې ته ورې ګورځم ته پوښتې کوم هرورا ته هډ رامو کې کار نه کې وای نه رامو کې کار کوم کنه زه خو ستا ډېر سخت مینوالې ما دا دی وډي واره ما وېم دا مینوال ته کې په ما دوم ربط نه کې ځکه چې دا علي شاوي باشا په ولا غرس پرې دم باشا باشا شو دا چیرانی شو دا دې څوکی دا خو زه وم والما او بې عزت هم کړم خو زما دا زوم سم باندې دا په کومه طریقه را بار کومه ورګه او بلګ وته ورس کومه ته بیا دې ضرور زستا دې سخت پهنه ما
او تا چینل ما سبسکرایب کړی دی یو زالیم بچیا زما دا وخت یې سره ستر کړی پیدا ما چې زما کوم داسې نږدې مرګر را روان دی ورشه زای ما غا مې دې شه ته ما یاد کی صحیح او کار بری کی صحیح منا شابه السلام علیکم سبزی څنګه جوړی ټیک ټاک خیر دی خیر دی امن دی دې چوکیدار راولې ګلم کنه یو سیم می بلاک دی زونګا تاسو ګورئ ها تر هغه دې کار شته ها جی دا ونه صرف میسج کا وہی سازو کار مو پیسے میں 100 روپے شو استاد سم نہ نہ بس تاسو کو جو کی دا نہ نہ بس ډیر مان دوه السلام علیکم منیجر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام مغاز خیر جی بس ما خو ډیپټی برابر کلا او جامې بدلو مونږ بس کلی تروانی کوم ته دار ته ته ولی خپه مړ یار ډیر سخت پریشان ای کی اخته ما یار خیر شه خیر چرته دی یار د یو الک 2 کروڑ روپے راختلې ها نو کدا ول ورکو وس نه څه چل په ونه شي یا خدایا پاکه منیجر صاحب دا څه خبره چې 2 کروڑ روپے روتی دی بس رنګ وتاو کو ور به کی ولا هسه ورک ډړه به پړک چاو دې زمون غریبانو چې د لش روپو درک نه شه دا 2 کروڑ دي نو دا په څه تیرې کا یک دم ورکه زه اوس خیران دایم چې دا به ورکو ما څنګه خلق دا دی الک لو ورکه او کنه بس ټیک ته دا کار لري پما خدا راتو دې الک ته سوي تاسو رښتا او جی ته ما ته دا راوړ ولا کو دا تصویر دی دا تصویر دی دا خو ډیر خپي جنم منیجر صاحب دا را ته وختي ما بل کس وی چې دا سړی چې کم دی دا لک دا ډړه بیمار دی بس ټیک ته دا پیسې ورکول دي پما نو که څنګه څه په وښینو بیا بس یې زما وارم کنه دا پیسې په زپه داسې طریقه ورکم چې ته په پیم نشي ور به کی بالکل په خوشاله به دل ورکم ګوره که څه چل به وښاغه به ته زما وارم مغازه ویم دا زنګ دفتر دی د 2 کروڑ روپې روتي دا به ان شاء الله د ته ملاوي کوزم په داسې طریقه ورکم چې په دغه څه چل مونشي او ته به خپل پیسې ورورسي بس مغازه طالب دا چیک درکما صحیح دی او لاسی ورور سره خو پتر کې ورکا جن سب با جنازه ونه یو بس ټیک ته جی بزرا جامې بدلوم او زه زما او ان شاء الله د دې رکل بدا پیسې بالکل برابر په برابر ورځي ښه تصویر کوئی پی جنا نه غلط چلی لور پی جنم داز پی جنم په موبایل ته تصویر واله ځان ځا پی جنم سلچی کنه زه پی جنم بس ته مخه وخه لاړم ځا السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام اجی صاحب دلته کرا پالوان لا کور کوم زری نا کټ نه نه کټ ما هم کټ ا ما هم خو وا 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 سکل نه مایا صحیح جوړ مهرباني ها ریشا ما ته خدا بینک غ منیجر ویلی وی دل دا پیسې په داسې طریقه ورکا چې چل پیون شي او زما ما نه چل لازی ارورا بس کار بدیو شي ها ها او ان شاء الله السلام علیکم وعلیکم السلام رورا ما ته خبره کوه ته کم سم استعماله یراز زون ولی خیر شه نو خیر دی او خو پرسکستا 2 کروڑ روپے روته نو تبو سره سکه بس نیمه بته تاله درکو